څنګه چل دی جوړي ستړی مه سو ورور جانه، کم ځای سره الله تعلق ساتې زه قربان؟ الحمدلله کټر پاکستانی یم. کټر پاکستانی مور دی پنجابی استاد ای وای سه خپل بربادی مو بچی سیدا د خپل نه کنزل مو باسي یو من زما خبر اوري سیدا سیدا نه باسو زه نه ګوره د تاسو خو نور چې زدنی دی اخره کې به تاسو ضرور کنزل کوي چې پاکستانی اخر کې به ضرور کنزل کوي زما خبر دا وکړه ګوره الحمدلله مونږ چې ته کنزل نه کوي خو څه هغه د ما سوال اول تی پښتنو کو به ورست لاړ شو کته دې نور به په یو کو کنه خیر خلاص اول ما سوال تی وکوا استاد سوال زه در کوم خو ته به دا ما سوال لا کې سیدا جغرافیا کس چیز کا نام ہے؟ اگر تم پشتون ہو تو جغرافیا کا معنی میں نو پتا جغرافیا کس چیز جغرافیا اگر تسی پشتون ہو اگر تسی پشتون ہو تو جغرافیا ایکسپلین کرو ورنہ اپنے آپ نو ورنہ اپنے آپ نو رنجیت سنگھ دی اولاد ڈکلیئر کرو یوسف دا ورو ډیر تکړه سړی دی دی تانه چی شي سوال وکاو نو می تواخلا خا یو مر زما خبر او زه تا زبر کا یو مر ز تا متر دی سوال نه کړه یو مر زما زما سره دی کسانی سید زبر تر وته مسر دند تر راست پری دا ز پری دا بیچاره چی وای مو تا ورته وګنی سو غا مهرباني ها ته په کم ځای کې ز ته په کم ځای کې تاسو دا په کم ځای کې یو پختو ته دی ګورتو کړڅو جواب جواب ظالما بربادی چتی پہ باندھ کے گورا گورا گنسا روزہ باندھے خراب ہے دکھری زو دکھری شو دے در دلی سم خز شو دے نہ در دلی نہ گور دکھری شو دے کدی نو رک دلی کنا نو خری چې کنزاګانی کوي کنه سپی کنزاګانی کوي دا ګوره ما درته ویل دا رنجیت سنگ اولاد ده دیو نه اولنی سوال دا کوي چی شي دیو به خپل اقرار کوي چې د رنجیت سنگ اولاد دی والله بالله دی خپل اقرار کوي اوس ته بل را پیدا کړو تک شو لګو دا هم سم کومیډی دی کنه مازغم ورته شارټ سو ما پری خو د کنه چې ته پری د الکه یو شی وای مازغم ورته چې مازغم شارټ سی به پریدم نه به کوشش تا کومه
ځکه چې که په خبرو پوه سي زور سره که نه زور سره وړاندې چې پوه نه سي نو چه به وکړو. دلته چا لیکلي دی دا د فرمان کسکر ورو ورو د ګلخانانو قاتی ده والا چې یو نم سي نوم نه پیدا کېږي خان یوسف یو صحیح نه پیدا کېږي چې ورسته وي وایي داسې یو صحیح ګلخان راشي که نه هغې ورځې راغلی و ځان یې خسته ډیکلیر کړو درې دې خو سې ګډوډ نوم ورکړی ورور ستړی م سیم خیر وسې ورور جوړې په خیر یو دقه کمره وهم افغان نه ده افغان نه ده خبرو نه معلومېږي دا کمره وهوی چې وویل ده افغان ده بیرکونه دې بالا بالا وروره شخصی زنگ نو چې خان یوسف دل وخت واخښ ته بیا زور سره خبرې کوم بس باندې دې راته ورا اے زما رئیس تم سره مې سدا رئیس تم ډیر وخت نه پاتیو زما عزت ډیر کوي هغه د لګن خو ما ته کنځلی کوي او بیا ما منو نه ورور زمونږ بیرخونه نه ستاسي بالا دي دا زر کسان چې نه دي دا افغانانو شیر کړی دی صحیح ده خو ظلم دا دی چې زر کسان نه دي او شیر کوي صحیح ده ورور وخت باید زرو نه پورته شیرنګ شوه نه نه سم په کومه بالا بالا نران ورره کا ورره کو ورخه تا کیګم ته ورخه تا کیګم ته ورخه تا کیګم ته چیرته زی ورره کو ورره کو ورره خان یوسف اورور د غوري کې صدر تو کوم راځي او فکای بو کو یو فکای بو کو راځي او فکای بو کو د خلک به مو خاندې لګزري څنګه متبده دا د غوري یو دانه پکای ده خا یو قصه ده محمد زی مننه یو سړی نامزاد څو نیکیم تړلې و پوه شوم خو بس نامزاد کرای تللی ده بس دا جلۍ ته ویلي دي چې هر وخت ما داسې که مور ته دې وایه چې هلک ته خوب راغلی ده چې لاړ شو لږ مونږ او تاسو به هم لږ زري یعنی نامزاد مې که نه نکام هم ته سوی ده که نه لږ قسی مسی به سره وکړو که نه خپله پوهېږې نو یاره مننه ورور جانه نو دلته چې کوي چې دا وخت کې د داسې کړي دي ناس دي ټولې قصې کوي دا لږ نو چرت خراب ده چې اوس زر زر نامزاد څنګه څنګه لاړ شي نو د داسې کړي دي داسې چې کړي دي نامزاد یې خیس کړلې جغې یې خیس کړي دي مور ته ویلې ده چې مور جانې د هلک خوب راغلی جیب ورته دا نور ته چې وي غلی سه خوب راغلی ده هغه خینې مېلمانه لري اخینې رئیس یو ځل که نه اخینې رئیس یې غوره کو صحیح ده هلک ناسته خو د خینې مېلمانه یې خلاص شوي خینې راغلی ده بیا د هلک داسې کړي چې دا خبره خو خلاصه شوه اوس بیا داسې کړي بیا داسې کړي دي دی ویلي دي چې مورجانې دا د هلک خوب راغلی ده جیب ورته واچوي ده بس د هلک مور یې نور ته چوي چې غلی سه او هغه ده او خینه در راغلی دکان بند کې غوره کو صحیح ده هلک ورته ویلي چې صحیح ده خو دا وخت کې هلک رښتیا خوب باندې ورته واچوه چې خوب را اوس مې اوس مې ښځې غږ کړی ده پوه شوې دا ښځې غږ کړی ده چې هغه د جی ورته واچوي چې خوب یې راځي دا هلک نو چې کوي اوس خو یې تیز واچوه چې وایي د اوس به ځي زما خو هم د هغه توله کونې وباسته خدای پاکه دا مجلسی ټوکه ده دلته خوند نه کوي خو بیا هم یعنی زما د مخکیني توم له شاته نه وخت که اوس نه زو ټول غوره کوو اوس چې دي مونږ انډیواله غوره کوو غوره یو کار وکړي یو کار وکړي جوکې خدای ته خدای ته غلخانانو چې کلم تاسو غلخانان لیدل کنه غږ پې کوي ورته خان سب لالم در باندې سلام وایي کنه کوي کوم خان سب لالم رئیس جانم اول دا لاندې ورور کوم جانه ده قربان
خبرې به وکړو دې دواړو سره. خان یوسف وروره، محمد ولی وروره، تاسو کوم ځای نه قربان؟ مونږ د لغمان د قرغیو ولسوالۍ د چارباغ سیمه. راکه غاړه درکه، غاړه درکه، وطندار مې زرکو، غاړه درکه، غاړه درکه، اسا غاړه درکه زرکو، غاړه در نزار سم لغمان یا اوس چیرې ژوند کوي وروره؟ اوس چیرې ژوند کوي؟ بارکان دی والا والا وروره، موږ هر وخت لیفت راځي. لغمان یې اوس چیرې ژوند کوي؟ اوس چیرته ژوند کوي؟ ژوند و استانبول هر وخت ویلې افترازي من خدمت کیو د قد لغمانیان ویني و تل افترازه خو خدمت کی منګه یو. خډیره مننه وطندار چې را سره وی ډیره زیاته مننه قربان. محمد ولی ورو انډیوالانو ملګرو ته د ټولو ته سلام کو، ډیره زیاته مننه چې راغله من سره د خبرونه کې ونده واخسته. وعليكم السلام. رئیس اورورا، نو ریزان سوال لري قربان راتا عمران خان تلاقی چوکی پس جاڑی کنا دا دیرا منڈوی دے جڑا گانو مشر دا موڑ لگا و غٹ کنا دے تا دا پیغام دارو من سنگا دے خون دے در کن دا خواست دے جڑا گان روی سو بل دا خپل افغانانو تا دا خپل افغانانو ته دغه پیغام لرم او چې دلته راځي دی لایف کې ته پاکستانیانو په اور سره مینا محبت ښکاره کوي. تاسو هیڅ افغان نه ستې، تاسو هم د پنجابي بچیان نه ستې. افغان چې د پاکستان دښمن ده، افغان چې لاو یو رورا، لاو یو، لاو یو. ترکیه کې پروت پوس یو دانه ګلخانم سر نشي جګولای، ان شاء الله چې جی کې په خپګ دو دلته یو پاکستانی منتن ور کې چرای شي وای زو افغان مچ زو نه پیژنم پاکستانی ده په چپ دا چپ را دي تا ګو ګوتا ور کا رئیس جان اور جان جنگ باندې کو رئیس جان اور رئیس جان اور رای ما خبر ته وک سید ټول د 800 سلور سال وک کسان من چا سره جنگ نه کو، من د سوک سک پیړ جنگ وهل وهل نه کو سیدا، ای چا سره نه کو. ز تاسو ته دا وایم چې ګوره الکو زای چا سره سوک په جنگ نه چي. زه د ټولو زونه زه پیګم چې ما باندې زه پر تاسو ټولو باندې ګرانم او تاسو ټول په ما ګران یاستي. موږ د جنگ خلق نه یو، موږ د خپل ته په جغرافیا باندې چې په هوی او نړۍ ته خیو چې دا دغه شه جاهل خلک دي. جنگ بور سره نه کو، خالی سوال به تیکو د سوال مطابق بور سره، او کده جنگ وخ راغه بیا اخر شه جنگ ور سره کو چې د عملی میدان جنگ ور سره کو چې خیره سره د اٹک تینو سره بیرغ پیلا کو هغه شه جنگ وکړو. څنګه یوسف اورورا؟ زمونږ اورورا په هر رقم کې مونږ ورته تیار و آماده یو. قربان باندې جنگ شو دا کله په پاتک باندې قرباني، چې کله پاتک جنگ شو دا کله په پاتک باندې قرباني. در نجار روړ، تاسو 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 پښتنو، تاسو افغانان نه مجار کې. رئیس ډیره مننه چې راغلي قربان چې موږ سره دی ونده واخستله. خوشاله اوسې رئیس جان، آباد اوسې، الله دې خوشاله. یو دانه ګلخان به بل رواخلو کې تا ته به دغه ما تخکاری لکه دغه دغه جنکی د ماشومان وکسونه چې لګي د زیاتره دیغه خوانه. ها د نجیب معروف، نام نجیب معروف خپل سره اختیاري. نجیب استرامشه، سلام علیکم و رحمت الله و برکات. و
علیکم سلام مخده کارا که زرگیا حمید آقا ده لیکلی کار ودره کلک سفر و ترور ورجانه خود سه ده خاچ لسره مخ کارنه که بیا ده کتا کوما خان یوسف اوروره کتا دس چلو که چه تلای فریسی زما دیر تلیفون چارچم کم نه زه به دیم جوین کم نور خلک بم راواخلی څنګه دې تبه ده سمه ده خو هغه د زه به چارج ته کېدم زه به بیا زما فالوور کم دي که نه دغه نو خو چې زه تا سره رسم خو راځي که نه خو زه مخ نه ښکاروم هلته زه یو شبه ډډه وهم زه کینن دسه سملم ډډه وهم ستړی ستومانه کار نه راغلمه خالی مې زر زر هغه وکړو ځکه خو په ما خو خوشحالي ده اختر ده مخکې له مخکې اخترونه کوم پرون ما په ولګه روژه نیولې وه قصه کېم نه وم روژه قصه کېم نه وم افغانان د دې شیانو افغانان چې دي افغانان دي افغانان چې یعنې زه نه وږی یم نه تږی یم دا پنځمې روزې دي او پوهېږې هر ماښام راته سپیشل سپیشل ډوډۍ خدای پاک رالیږي یقین په خدای وکړو همسایګان مې دي که نه هر ماښام دروازه ټکیږي دا قابلي پلو دا پکوړې یعنې رنګارنګ شیان راځي په خدای دا الکوزه سه مونږ تاسو باندې خدای خوړلې ده په غلخانان ته دومره غټ جایداد ورکړې په هغه جایداد کې به جایداد دي شته قوم کې به قوم دي شته ورونه کې به ورونه دي او کونه د چا ټینګه کړي د رنجیت سنگ نو ته خپل سوچ وکړه چې چا د رنجیت سنگ کونه ټینګه کړي هغه نه بس تر لاسه کی ورکی ته ښه دوستانو یوسف ځان سره فالو کې دا ته سو کسان چې استه ګوره هله کوم زه تاسو ته هر وخت نه وایم چې نفر فالو کې فقط یو وخت کې درته کوم دا سړی فالو کې چې دا د دې ګلخانانو په مذهب باندې ښه پوهېږي په هره ژبه پوهېږي او په تویره زوم یې هم ده که نه زوم یې ده که نه دا به تاسو فالو کوي که هغوی نه مو چې نه بودي داره ونیسئ دا ووهئ دی هغوی هر گلخان ته مچقار راته دارانی سي اے دلګانو گلخانانو تبا او برباد چې استاد په سر زم باز وخت کې ټکول کیږه مو ګوري خو زه سو کوم خو یو خبره درته وکم یو خبره نه کوی چې یار دا مې ومنه لکه نه چې پښتون وی کنه هغه په نړۍ په هر کونج کې پرې دغه په پښتون پاتې کی مور پښتانه ده ورونې پښتانه دي د منظور پښتون سره سې ولاړ دی لاس په لاس مالی جانې د هر و ظالمه نو ته خو داسې ځای کې واده نه کوې که نه نو مېرمن به اولاد اولادو باندې تاثیر کوي سبا ته نو سو خو عادي خبره نه ده آفرین ای هغه پلار زه به یو خبره وکړم ویل یې مخنه دي خو پلار دی ورته ویل چې څوک چا سره څوک دی چې ته ورسره غواړې واده وکړې وایي افغان دی وایي افغان دی سپینم زار که ځان ولاکه بله خبره کوي د افغان د سپینم زنزار دا کاناډا والا یو ګل مرالېږه کاناډا والا که رالېږې شیر راولېږه که نه رالېږې دا ګل باندې چینی کېږي کاناډا والا کلي زمري راولېږئ پرون داسې حالات ګرم و خبرې پرون انډیواله پرون بیا یې شیرینۍ منستا چولې تا ته مې لیف راولېږه که نه کوزه صاحب د ډمانو نړۍ ډېره قوي روانه ده او موږ تاسو څوک یاد دی ګوره ما درته ویلي وو چې دا هغه خلک دي چې غلخان زما دښمن د زه دومره بدې راځم لکه سپی دا یاد وساته هغه غلخان زما په آی ډي کله رپورټ نه دی والی دې دله په دې ووهو چې ما په غلخانانو باندې نیوکې کولې په دې زما آی ډي رپورټ هم نه هک یې کړه چې ته ولې پاکستان زه تا ته چل خیم د ایډي چې نه هک سي نه پک سي نه شک سي فقط زما رول فالو کړه درته یې ښیم چې صحیح ده ما اوس د ټک ټاک رول پیدا کړی که نه زارې وچودلې یوه ویډیو نهسي رپورټ پرې نهسي والی یو ویډیو باندې یعنی رپورټونه راځي که نه هلته زه داسې نه کوم چې اپیل کوم ما یو ځل ورته یو ویډیو یې راته خرابه کړې او د اپیل څنګ باندې مې دونه پړسپه ایمیل ورته لېږلی ما ورته ویل چې دومره کسان موږ دلته فالو کوي که غواړې چې انډیواله د ایډیانې بلاک سي پړسپه ایمیل مې ورته لېږلی چې زه دا څومره ملګري دي چې دا ایډیانې درته ډیلیټ کړي بیا ته اووم ګورې ما ورته ویل پلی سټور کې بیا ته وګورې چې څومره کسانو تان فالو کړي بیا ما نه ډېر معذرت غوښتنه وکړله ایمیل اوس هم موجوده ده
چې یعنی هر کله چې رپورٹ در باندې بے موجبه کېده زتا تا غرا لېګم چې نوم د ټک ټاک ایمیل ادرس درته را لېګم سیده ایمیل ورته وکوا او څه چې لیکي ورته واقعي واقعي دا شیان ورته ولیکا دا ایډی مې بلاک سو دا بلاک سو دا بلاک سو دا بلاک سو چې په خاطر باندې بلاک سو زه درته زنګ وهم په دې ګوره مخکنه ایږي زمنګ استاد سي مرګري بدنام لوپر هک کړي وا چاږي کې یو ملیون نه پورته لایکونه او دا شیانو او دا ایډی هغه د ریحان او د دوه ډمانو هغه کړه چې د پاره چې ته ویل پاکستانانو په څیر غږیږي مالزه خو ستنه غږیږي او کلونه نه لګیږي دغه دغه د رحیم په نامه باندې چې والکه د رحیم رحیم چې ورته کې دا کم ځای نه ده الکه رحیم نه ده ریحان ده نه یو دا نه بل رحمان رحمان د کار بالا ده پاکستانه ده پاکستانه ده هغه لایف کې چې ورسره ما سویل چې دوبۍ ته روان یم او دومره ساعته مې مزل کړی دی او دا مې کړی دی شیر نه یو هغه چې ناست هغه په هغه کې دي هغه پاکستانه ده رحمان پاکستانه ده نه ځان ته نه وایي چې زه افغان یم منظور پښتون د دې خلکو له جملې نه منظور پښتون منی نه افغانیت منی دا یو شی دی بس ګفت ورته وله که پاکستانی کار سه ستا خپو ته وپراتی او دا د لګانو خپل خور سر راوستي وا او دا د لګانو خپل خور سر راوستي وا دا خپل شیرینه درخانه خور ور سر راوستي وا دا د لګانو غیم کې نه ول ور سره غګید لګه په شپې لګولې ګوره زبر ته په تاسو باندې نه حالت سي تاسو په تاسو په دې په دې غیرت کې تاسو کوم چې تاسو دومره بی غیا نسل لستي دا خو د اصلي مردګاوان خو مده غندې کنه چې ته تخپل خپل خور دی افغانی راواله به مردګو پاکستانی راوله به پر لایف کور سره غو نور نو مردګاوی سره قمی ګوره الګوزه سر جزر ته لنډه خبر وکم ما ته دا خبره وکړه چې ته پاکستانیان ته بد را دیوې ته پاکستانان نیو کی کی هغه موږ ته گیفتونه ولي هغه سره زمون غرور ولي دا نو موږ ستا ایډی خراب مال خراب وای کی مال زما بل جوړ کم تاسو خراب وای زه هم پاکستانه په آرام نه پریدم نه پاکستانه په آرام پریدم او نه قسم دا چې دا دا پاکستانی کنه دا پاکستانی کما دی زه یو ځل صحیح وګورم زمور د گاوان نه پریدم په سوشل میډیا کې دا مخه فکر وکړه زمور د گاوان نه پریدم یو دغه ملنګ جان چې هغه پسې راوغست لونګین پسې پاندغه راوغست هغه کونړه ده هغه وای چې کونړه ده هی از فرام کونړ هغه وای چې دا کونړه ده لا اله الا الله محمد رسول الله اندر دا قسم فرم پاکستان دے ما ور سر خبر کڑی لائف کی ور سر ناستے ما گورا اغه ملنګ جان پچ شی ور پس را واغست پندی ور پس را واغست چې دا پاکستانی را پاسید او افغانان ته کنزلی وکړي چې ز د نه افغانیت منم نه یو نبل ز ویالم چې پاکستانی ما دا خبره وکړه چې دا خبره وکړه دین بعد ملنګ جان ور پس را واغست ثبوت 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 دی ثبوت یې ملنګ جان درته راوړو موږ دلته اوس ملنګ جان درته وایي چې هغه افغانې ده که پاکستان تی ما ته ثبوت راکا تی ما ته ثبوت راکا چې دا پاکستانه ده زه بیا دادی ټک ټاک مور د گاوان درته ډیر ښه راځي کوم زه خو داسې نسم کولی چې زه رسم هلته زه داسې نسم کولی چې زه رسم هلته کښېنم انډیواله تمام ورځ پاکستانیانو پسې لګیم او دلته مردګاوان خپلې ښځې باسي پښتنې بیا باسي انډیواله مردګاوي پې کښېنو زه خو بیا د ده ممانیت ښه په جار کوم زه بیا هغه نفر نر ګڼم چې بیا ما مخې ته رسي او ما ته ووایي چې هلکه دا خبره ته غلطه ده ته دا کار نه کوې زه بیا پې پرتوګ باسم زه درته قسم قرآن خورم چې دغه رحمان والله په بالله او سمت الله باندې درته قسم خورم چې دا د ملنګ جان او د لونګین چې د غورانه راغله په همدې راغله چې دغه سړی پاکستانی دی او دغه پاکستانی باندې افغانان ولې بې عزته کوي دا د یو دویمه خبره ده هغه راپاسېدو ما ته یې ویلې چې زه پاکستانی یم هغې نه بعد ما ته یې ویل چې زما ترور په کونړ کې واده ده ګوره دا کونړی نه دی ما ته یې ویلې زه که هغه لایف چا ریکارډ کړی زما که مخکینی آیډي وي هغه لایف مې درته راایسته د آیډۍ نه چې هغه ما ته یې ویلې چې زما ترور په کونړ کې واده ده پاکستانی مې نه دی لیدلی هغه انډیواله پیسې مصرفولو پاکستانی مې نه لر ګفت لېږل پرون انډیواله هلته پرون شیرینۍ ده او بله ده بله ده زه نه م پاکستانی سره څوک راوړي دا مردګاوان دي مردګاو په وړاندې باید سړی رسي
کزه مردګاوان نه منم سوشل میډیا کې کدا افغان نه دا بده سی و کی خپل پاسپورت به وخی خپل ائی ڈی کارت به مخه کدا افغان زه ورته خپل پاسپورت ائی ڈی کارت شای وخه مخه مخه و شای وخه مشرا ستړه مسه مشرا هلو ستړه مشرا بل دې تروسا ام غړ دې هلو تروسا دا چی وای میګتانه په جنگ چوي سلام علیکم علیکم سلام رحمت الله لوګو زای صاحب مو خو دا کمره نشم په خلاصو وای دا څه څه په وکم پروا نه کی د کم زای ورور جانا زدی خوست ولایت زازی میدان ولسوالی ولایم ا چی خوسته پروا نه کی تا ته خزم دسی چې کمره نس خلاصول درې ورځې درې ځلې د کوشش کو هم دسې نر غوند درته اجازه در کوم چې خبرې وکې در باندې ویاړم خوسته یا قربان قربان دې شم دا ستا خوغو خبر نه زړګی مو خو طالب کوسو کنه ډیره مزه کوي موږ دا او مننه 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 ز ز د افغانستان په هر قوم باندې هم دسې ځان ته ځان ته ویاړم بیا خو پیګه ز چې اول زم له خیره سره چیرته بزم خان یوسفه زبه د خوست یارو میدان کله خیره سره پری وزم خوست کې بل خیره سره ډنډګه خرمه بیا بزم له خیره سره هر کله چراش دي دي مرګل دي یارانو سره راشه بالکل موږ بده هر کلای کو پرپورت کې ماشاءالله ز په خوست یعنی خوست او پکتیا خل ګوره ما ته ټول افغانان ګران دي چې دا د سوګ نه وي هر یو راته بیل بیل ګران دي ټول راته ګران دي خو د خوست او د پکتیا خلک دا نو چې وایم چې چې څلک په شار را باندې ریس نو زه بیا وایم چې خوستیان خو مې تر څنګ باندې ولاړ دي کنه نو زه څنګه ملره مخان یوسف صاحب بالکل موږ هوټل په تاسو ویاړ کو ویلی نه لګو ځای صاحب مو استا سي خبرونه موږ ډیر خوند راکوي چې شمس په دیوال دی ورکړی دی شمس په دیوال دی ورکړی دی هغه ډیر مزه کوي ولا پکتیاوال صاحب دی الله ژوند دی لري سم مشکلاتونو ستونزې به ان شاء الله خدای پاک به را پیدا کړي شته دمدل تشته ده ایران کې ایران کې بخیر یوځي کی ما خډیر خوک سړای دی کنه بالکل بالکل ایران کې پکتیاوال صاحب خو سړای دی پکتیاوال صاحب وطن باندې مین سړای دی الله دې ژوند دی لري چیر چیرته ده زمون یار ده بالکل برکت ګل خانان دې ډیر دباب کړل نن والا الله چې د سند دا نو بخیر ډول زر کمنټ مخ دې کار کنه او دې مخ دې کار او تا پن کو وس نخ کار کیږي زه به د وزم بیرته به دراسم رس زما وګوره زما اصول ما خراب کوي اصول مې ما خراب وګوره ما څنګه کونه دا وها د آل ترازی مې کم در ترازی کامرم در ترازی بیا اخلاص اوله سي دوه څنګه کونه وها دغه دوه څنګه کونه وګوره لاندې کوم ځکه چې ریکوست دا دوه لاندې کړيګانه چې او بل سره د سي وصل دي د باندې کوته کې کاګه چنګکونو باندې چنګکونه چې دی او آفرین هغه آبی او هغه چشین چې دا سړیان چې دي د دوه لاندې آیفون کې دوه سړیان دي څنګه کان هو پوس ضرب لا ما در یار ته سم استاد سم استاد زه خیر پروا نه کې تم نه خیر افی لا جان مننه مهرباني اله سات جوړ شي خیر بجرب خلاص د کیمرا وو رفی اللہ جانا میرا بانی میرا بانی تھا نا یورو دا برق افغانی خیسته دی کنان خو چیرتا نا افغانی برق دی چی قرآن کمین در تاو دیکم خب یادم راجی کرم کا نسی ندا نو چی آره ورز راجی کسی ما سر با دو سوزلی خبری کری تا دو دریزلہ خوسته ما تا سره سوزلی خبرې کړې چا سره ما سره یاره دا اول ځل دی والا چې تا سره مې خبرې کړې دی لکه زای صاحب اوسمره اوسمره وخت کې منتظر
چې تا لایب شروع شو دې ز قرار یې کوټی ولان دی ولان می ټول کې نه ولې دی مړه خو بس داسې وال دې نن دې لمن زار دې ګورا کنه رفیع الله جان ګورا کنه رفیع الله جان ګورا کنه مخکې دې راځي کړه ما لسو می کامران کوله وخت دې ورو وشتلم پکې تته تورې کم وسه در نورو وسه در نورو فقط زما چارج ختم نه اتلس دقیقې پاتې دي اتلس اتلس منټه اتلس فیصد پاتې توبه خو دا مکه عمران خان مبارک راغله ولې لری نو با غلام دې بادار مخ کې څه کولای شي هیڅ هم نشي کولای هیڅ هم نشي کولای غلام دې بادار مخ کې دروسی مقابل کې کاک جګه کاک جګنه په خې پورته دلته دا نه بل رورم د خوسته سب لاړ او د دوی خو بس لکه دی هغه الله س انګلیسانو په خیال اندی چې لږ ظریف هغه کو نه خو دی خوکړه فشار ورګي ویلې او اون سیاست د دوی یو خبره درته وکم دی هر وخت وی کنه وی په پاکستان باندې د امریکا گزارو کی کنه قرضدار تر څه چا وځل دی نو قرضدار ولا وای خبر نه دا دوی غون سیاست خارجي سیاست امریکا چې دا ختم کین پیسې وځل په پاکستان غون خارجي سیاست چې د انګلیسانو لاس کې ده ځکه انګلیسانو جوړ کړی ده او کاږي دا انګلیسانو په لاس کې خوده ده دلته چې دی دا د اسلام داوه کوي کنه زما خندار شي زما خندار په دې راځي چې د اسلام داوه ز په هغه وخت کې کوي شم چې کله زما په ملک کې قاضي القضاوي نه زما په ملک کې ججمنت د برټش چلیږي که زما په ملک کې ججمنت د برټش وي او قاضي القضاء نه وي نو زه باید په دې تایید وکم چې زه مسلمان یم د ګور پاکستان کې مسلمانیت په دې نشته ده لړ شم دا اوس روزه ده کنه مبارک میاش ده 95% پنجابیان روزي خوري پرون زما لایف کې هغه پنجابی چې راغی راپجیک شما ته ویل چې تم مسلمان وې تم مسلمانی ملزه الحمدلله مسلمان تم مسلمانی وې مل چې تم مسلمانی د اسلام 15 بناوي ماته وایا سړی بس کنزلی شروع کړی راته ګور دا ته ورور دا میش راته لیکي چې زه شیر وایم اله کوم ماته اجازه راکې چې دا راوخلم رنزور هلک ورور تاسو ماته میسج وکوي لاندې کمنټ اگر تاسو کې دی نه نه سم خستلای زنګ وکوي د عمران خان په اړه کې شیر لرم لاندې لاندې تاسو مې نه ویولره زم نور لایف بندو مزه کې ما وضعیت هم خراب ده ډیر وخت مې لایف وکړ اګه دې سره چاو کاغه چې دې مزدوران نو دا د دې دې هغه انګلیسانو مزدوران دي په نظر باندې رفیع الله جان سو وضعیت به پیخیږي په پاکستان کې ستاسو نظریه څه ده چې به کیږي پاکستان په کوم حالات پریزي نظریه دې چیرې پاکستان هغه کار کوي چې کوم ورته کوي ونو اوس په امریکای خورته ولې امریکای نه خو خبره خلاص کړل هغه ده کنه اسی امریکای خبره کوي مطلب دې چې پاکستان کوم پوزیشن کې درې کوم پوزیشن ته راځي کوم پوزیشن ته لکه دسه بجوړی نه جنگ به پکې کیږي ختمي اقتصاد به کیږي ستا په نظر باندې چی به کیږي تاسو اوس خبر چې چې خو سیاست مدار ته دا به وکړه کنه چې سیاست میاست کیږي نو تاسو مې ربانی وکړئ چې انده په پاکستان کې څه پیخیږي چې پاکستان اقتصاد هم اوس په کټه روان ده یو ډالر یو سل اتیا کلدار دی څو کلدار دی خلګي لو لګي نمبر زوره کاغه پس باسي وي وي تدا شيان مشکل نه دا وي خپل خزي باسي خا زمون تاغه دولت چې دا کنه کچا من نه نه بیا وغه پیسې خپل ځای ولر د پاکستان پیسې ورس په ورس پکته کیږي دوی په لنګي دوه روان دي ان شاء الله خدای دې لنګي پوي شوي چې د افغانانو درد نه خبر شي دغه ستا نظریه څه ده پیسې خو پکته کیږي بلا پسې پیسې پکته کیږي ستا نظریه څه ده پاکستان کې به چی پیخيږي چې خلګ وګي چې خپل وسره یو بل اخري امه کوي په شي دا دارا یا خدای دې یا خدای دې د اسرک ونه غر کا و شرابي خدای دې تلاقي زوت کته کیږي نه وساجتا د سده خا دوی نه ګلم کوا دوی نه ګلم کوا ګوره
چا چې عکس د عمران خان ولګو هغه پوه شه چې د هیره منډۍ نسل ده دوی کسلم کنزلې کوي ما ته عادي دي ځکه چې یو څوک چې خپل خور و مور باندې ونه شرمېږي به په څه شرمېږي مغدخ کارکا ول گل خانه ولا چې کیمرا نه کو دا ویږي کنه سرکونیا نه مال پته ده ما د پته کیمرا نو کو دا راځي د خور قیمت دې په څو دی ټوټه متوریکه ټوټه متوریکه السلام علیکم او دغه د یو سات دی ویل چې زنګ و علیکم سلام او دغه مخ کارکا کنه قربان خو جوړ سیات دی خره مریض خو نه ته څنګه رنزوري ورور رنزور وله اجازه ورکې کنه یو نفر ته اجازه ورکې بل خبرې مه کوي رنزور ولې قربان بس د افغانستان حالات رنزور کړې مې رښتیا درته وی ما غوښتل مې تاسو سره د ډیر وخت نه چاله کو زی لاله سره چې دا ولسمشر یعنی د ولسمشر لقب مې درکړې درته چې تاسو سره وګګي یو خو موقع نه برابرې دله هله کوم ولسمشرې ما ته مرا کوي ز ډیر یو ناچیز ستاسو د پخو خورم زبې اسکله زیانې تاسو سم ته اوسېږم اخر ماته خالی پاکستانیان راکوي نور نور د ما کار نشته د پاکستان په اړه کې د عمران خان په اړه کې یو شعر مې پیدا کړی دی خدای دې کې خوخم شي او ما ویل زما دې له موږ سره پوښښه وي افسوس پرانا ورځ د عمران خان نه خزه لاړه افسوس پرانا ورځ د عمران خان نه خزه لاړه خپایم چې د نوی پاکستان نه خزه لاړه قدردان او یو تن د دواحش بلا نشه د پیغلتوب ارمان یې پوره نشو د ارمان نه خزه لاړه او بدنام شو پښتونخوا د پښتنو سترګو کې ښکته پنجاب کې خلک وایي د ګل خان نه ښځه لاړه به دوی کې چې خوښ شوی وسي یاله کو ځای لاله د دې د ویډیو افسوس پرانا ورځ د عمران خان خزه لاړه خفایم د نوی پاکستان نه خزه لاړه او نن ټول په جنا دغه خبره کوم کې د پی ټی آی نن ټول خاندان د پی ټی آی کارګردان لیکل کارګردان د پی ټی آی خاندان د پی ټی آی او جړل زمونږ د قدردان نه خزه لاړه عمران خان نه خزه لاړه او یا وطن د دوهش بلا نشه د پیغلتوب ارمان یې پوره نشو د ارمان نه خزه لاړه او بدنام شو پښتونخوا د پښتنو سترګې شو لښکته پنجاب کې خلک وایي د ګل خان نه خزه لاړه خصوصا تا ته ډالۍ پوښتنه دی او ګل خان ډالۍ ټول نه زیاته زیاته مننه چې راغلی په خپرونه کې مو راسره ونډه واخیستله دوستانو صرف د افغانستان لپاره صرف د افغانستان د ولس لپاره روژه مو منډیواله په خوله اته ساعته مو کارم کړی راغلی دغه ځای کې دوه ساعته مو خپرونه یا دوه دوه نیم څو ساعته کېږي کوم ځای کې معلومیږي خزا ورکم صرف اجازه راکې په یو ځای خدای پاماني کو یو ځل به دعا کو بیا به خدای پاماني کو مهرباني همدغه موږ ده موږ پوری خندلی وو باید موږ ور پوری وخاندو یعنی حق ورته باید په جای کو حق نه باید تیرې وکړو ځکه چې موږ خو افغانان یو موږ سره چې څوک دونه ښه کوي موږ ورسره دونه ښه کوو او که چا دونه بد وکړو موږ ورسره دونه بد کوو که نه موږ افغانان یو یعنی موږ په مینه او محبت خلک یو
منګ پوری خندا کړي و زمنګ درون با شخصیت چې يهودي کړي مسلمانای کړي دا اسلامي ورته وړه کالی ورته غوستیو خيستا یعنی تاسو تاسو لیدلې و ډاکټر صاحب اشرف اشرف غني روحلا روحلا هغه روحلا غني یعنی تاسو لیدلې و چې په ساده لباس کې یو یو پښتنه ته جوړ کړه او عمران خان تاسو ته معلوم ده کنه چې انډیواله لاړلې دي وزو یو دعا کوم وزو یو دعا کوم تاسو په امینو وای ډیر بیا ته به یو خبره زه دا ویډیو جوړه کوم د دې شیر نه تاسو اجازه غواړم یا نه مهرباني ورور جان هم دا اوس د دې شیر سره فالو کوم دا یو لفظ چې د پاکستان پاک لویل دا زه تا دغه ځای کې ګرځوم دغه ځای کې زما زما سب دی په شلې او د افغانانو ول سمشر لقب درته صدر کوم نو زه هم چې دا ویډیو جوړه کوم تاسو خوخه دا مهرباني یو ویډیو جوړه کله خیر سره خو خوغه کې سر کې جوړه کدل ته خو احساساتي شوال ته خپه هغه کې انداز کې وایا څه غواړو زه به وایم دا چې یو تاسو دی ویډیو نو کې فاریو ته کې عمران خان ته ورسې دی عمران خان خپل کور ته منډه ورشي عمران خان خپل کور ته منډه وشي او کوټي ولرته چې خزه مې چیر ته فریچا ته لیکنه دل ته ته پوښلې دا غلاړ چې لاړ نه یا سیم بل سو ګډره ته عمران خان زو خو دې په معنی کو خوشاله اوسې چې ما ته وفر کو نو مبر علي لره نوم دې چې رنزورا زما نوم چې دې کریم الله دې کریم الله د اوځي جرمني کریم الله اخر نه خدای پاک اسلام آباد ترنګ کې چې ار مجرد افغان تسلور سلور په نصیب سی تاسو وای چې امين یو ځل بیا یا الله اسلام آباد د دې روزي برکت اسلام برباد ترنګ کې یا الله اسلام آباد اسلام آباد اسلام برباد ترنګ کې او هر افغان رور می هر افغان رور می چې مجرته زما په شمول ګورته اول بیا ځاني صاحب مډیر ډیر ډیر غلط کار مې کوه زما په شمول سلور سلور دور ته په نصیب سي سلور سلور دور ته په نصیب سي خبرونه موږ کې ما جګوزه به د اشیر یم خبرونه بل رنگینه کیږي ولا نه په دوار بل بل جوړ ک په دیو مت تیرې ک په دیو خان یوسف ته بل ک ز څنګه نور کوما خو تا خو یو استا سلور پنځه کیږي خو پنځه خو ناروا دي پنځه بنورو کوم شپک بشي شپک بنورو کوم و بشي هغه پورا حد دا وځي پاکستان نه کوم بیا غره واده یاله کو دې یاله رفیع الله جان ته څنګه مجرد ته کوم ته له او مجرد او چیشته د وخت وزیري وزیري د سهال لیکي وزیري چی وي چې اصلي مجاره ته خزر ته نه استي وزیري وي اور کې می وازه نه نه دا تاویلی چې هغه لک پښتون دی او هغه لک افغان دی که پاکستان دا وزیري نه پښتون هو کې وزیري به مدد ته وي هغه پاکستان وزیري صاحب ته اوسو د قید پر را سره فیولا جان او رنزور ورور تاسو دواړو نه مننه قربان خو ډیره مننه وکړه چالو مننه کی چاره مننه قربان وزیري صاحب تر اوسه یو شبه زهلا کومه یو د قید پر را سره دلته به دروغ دروغ نه وای ورور سیده سیده خبر وزیر صاحب ترسه چې دا خبر دلته پاک کو وزیر صاحب زر رسه چې دا خبر خلاص کو وزیر صاحب سلام وزیر صاحب هم وزیر صاحب لکه چا توت ته تورې کړلې دا کم کم اډمن د ګور ازي وستول لري کوم دا موډي توران بغیر د تا نه لکه کوم مال لري نه کی چې تمم لري کوله وزیر صاحب ته سیستم د مخ کې زم اند غال کیوم دا چې زم ډیټر شلم به جوړ شلم ورکه ګو ورانه کې دی ورانه کې تا ها وزیر صاحب مخ د ښکارا کې جګره چې دا خلک بیا وی چې دا مخ مخ کاری جګره ځکه تاسو ته معلومات شته دلته وزیر صاحب ستړی مې سي هر اوسه سلامونه د ټولو ته ورسې کې تاسو ته د لیپ ټولو کتونکو ته خیر اوسه وزیر صاحب سال ده خالی او پختنه در نه کوي خان یوسف مهرباني وزیر صاحب کستا ته پیژنیم زور سره غیدل ما هغه الک چې د ریحان او د لونګین دي سره کینی بیا هغه شیرین دورانی خو ومه پیژن او رحمان او رحمان گل خان سوق ده گل خان دغه جده نېشنل پاسپورت آی ډی کارت هر څو پاکستانی دغه
یمغه غټه لانجه په مغه روانه وکنه ډیر وخت غټه لانجه په مغه روانه ده تاسو نه منئ زه په مغه پاکستان ډیر هغه نو تاسو لانجه نه تاسو چی وکول خلانجه دی روانه ده چی دی وکول تاسو چی وکول تاسو لانجه روانه دغه چالو شوالو کوزه سه ما زه د غلک نوم خبر ما ته بدنام زنګرو والو پوي شو بدنام رتوي وي دغه سه خبره ده یو دو درې لکان نور و نوي دو د ټوله لکان ورته زنګونه رول وي دسه خبره ده په دغه لکه وای چې د پاکستاني د روډه د ټوله ورځ به افغان جلکان سره لایف یو دی ورن نه است دی په دې خاطر ورن نه است چې یو څو گیفتونه ولي ورتا او چې گیف میف داشي نه ولي دی هغه چې ما خوده شتان یعنی به ورته غوته په انستګرام کې هغه وکه به مغه لونګین رغخته لایف کې ولی 200 نفر ناس واغې ټیم کې ما ورته می دغه څه کار ده ماتی دی هغه پاسپورت هر څه سید هغه پاکستانی دی خو هغه وی ځان افغان حساب یو دغه نورما مرته اره خانی سو پته پغش پوي زه هو مزلاند ناس ته ما دی رحمان پغش پمه ته پښتنه وکړه کوم نه کړه رحمان ته ما ویلې ګوره رحمان ته ما ویلې مال د کوم زی وی د پاکستان مال پاسپورت وی هر سمه پاکستانی دی مال نور وی زما یو پغی کانی دی کی وعده ده او وی ترور می کونړ کی وعده ده نو دلته لونګین جګ شو دا ټاپه ولګول چې دا کونړې دی وروره په میډیا کې زمونږ د کونې ختان سپین شل چې سړې تیری کې مونږ پیژنو تاسو دې د یو دلو د اوس په خوله کېږي نه نه دا خبره د ستاسو په ځای صاحب دا په مټکر شي دا کونړې دا زغه لپ ټول ریکارډ وسم شته ما په هغه کې ما سره خصف کیږي زیره باسه ما غلیف ریکارډ ولته او ته خیم چې ما ته پښتنه کړي دا په خپل خپل ویلې چې پاسپورت هرڅه پاکستانی دی نیشنل دی پاکستان دی خو ځان وې خازو تاسو نه دا ګیله او زه تاسو نه زه تاسو دواړو نه دا سوال کوم تاسو نه دوا نه ته منی چې یو افغان د ریسی پاکستانی سره د پلیف کې خبري وکړي دا خو دې مونږ زمير دا خو پدې خو د ټایم سړې نه ټول وژل کیږي دا څنګه لکو ځي سم منی دې مونږ زمير ولا کوم منی په زندګۍ کې الکو ځي چې څوک کې دې په مقابل کې بچی کو نو د هغه په مقابل کې باید مونږ تاسو ټول راجک شو رمخه ونی سو پوي شو خپه په هغه مخه ونی سو خدا خلک چې دي خلکو نه چې چا کې غیرت نه لکو ځي سم انسان کې چې غیرت نه په ښکارا چې وي او په د سوال پیسو ته ناس نو هغه خلکو نه ورور د غیرت او د پښتو ته مبصت نه وکي د افغانت ته مبصت نه وکي په دې خو دغه خلکو ته مشهور وکړ کنه چې دا مردګاوان نه کنه دا خو به خلکو ته بیت کار خلک لاړل ګوره ما مشهور کړل خلک لاړل بیرته ماته کنځلې وکړي دیو سره لاس یو کو د خانسو په ایډي واله چی د پاره چې خانسو دې ته دا خبره کوله چې او اجړه زهلا کوم دې دوه نفر سره سوغږي زهلا کوم تور سره روابط لري وزیر صاحب دې ریحانو دې دله ونګین سره روابط لري روابط تر سره سوغ لري زور سره روابط نه لرم لرم ور سره زور سره مخامخ په لایف کې مور دی ویل چې ته د په لایف کې سره خطلې ما شخصي یو واره مسجر تکړو زه ګورای زه تاسو نه هله کوم یو هفته وګور افغانانو ته سلور شپک سو سو کسانه استي هر څوک چې زیدا مسله حل کړي لاړ سي ک ار افغاني جلیرا ولی پاکستانی سره غګي دا مسله حل کړي کدا مثلا نه هلاوی بیا چې ما ته په کور کې هیرا منډي جوړیږي بیا ما ته ضرورت نشته چې پاکستانیانو هیرا منډي په خبرې وکم صحیح ده چې ما ته چې خپل په کور کې هیرا منډي جوړیږي بیا ما ته ضرورت نشته چې پاکستانیانو هیرا منډي په سیوغه کېږم ما کې چې افغانان د سي مردګاوان پاتې کیږي چې خپل خور روړي پاکستانی سره غږی د مردار زامن بیا ګوره بیا بیا ګوره زما ما تاسو نه پیژنې زه بیا هر ورځ ور پسې راځم د سنه چې ورځ رسم زه بیا هر ورځ راځم هر ورځ راځم هر ورځ راځم هر ورځ راځم سم می دنیا کې مشرو کوم د مردګاوانو خل لستور پسې لیکم خو دینه داخه خبره ده چې تاسو ټول لارسي ار څوک چې است افغانانو بیا سبا مانه ګلو نه کوي چې تا د پسې ول راخسته اصلاح کوته چې ګوره د ګل خان سره افغان جلوی ونی وینم چې تاسو هغه اخشتي او افغان ته مردګوم ناس سمره شرم خبره ده سمره